بسم الله الرحمن الرحیم. Gaseous State غاز حالت. نو غاز حالت موږ سره نه معلوم حجم لري او نه معلوم ټاکلی شکل لري. دې کې یو شی نشته، نه حجم ټاکلی دی معلوم دی او نه شکل ټاکلی دی. د مادې هغه حالت چې نه معلوم حجم او نه معلوم شکل لري، نه معلوم حجم او نه حجم لري، نه معلوم حجم او نه معلوم شکل لري. دې حالت ته مونږه د مادې غاز حالت یو. نو د غازاتو ذرات ترمن جذب قوه د مایعاتو پرتلم لګه ده. دویم جذب قوه د مایعاتو په پرتله که د دې غازاتو کې چې کوم جذب قوه ده دا د مایعاتو سره پرتله کو د هغوی څخه هم څه ده لږه ده. چې کله لږه وه نو د غازاتو مالیکولونو ترمنځ فاصله دا څه ده دا زیاته ده. چې موږ سره زیاته ده. نو غازات نه معلوم حجم لري نه معلوم شکل لري. یو شی دی چې کمپریس کیږي، څه ده راغونډیږي د فشار په واسطه څه کیږي راغونډیږي. یعنی کمپریس کیږي رانږدې کیږي د فشار په واسطه مالیکولونه څه کیږي رانږدې کیږي او د فشار د کمیدو په واسطه مالیکولونه یو بل څخه جلا کیږي. نو مایع حالت د مادې دریم حالت دی چې په دې کې د مالیکولونو ترمنځ فاصله زیاته نو جذب قوه کمه، معلوم حجم نه لري او نه معلوم شکل لري او دا مالیکولونه چې دي ذرات چې دي ذرات د غاز حالت دا په چټکتۍ حرکت کوي، په حرکت کې دي او چټک ډیر په تیزۍ باندې موږ سره دا حرکت کوي. صحیح ده. نو دا موږ سره د غاز حالت شو. که موږ ماده وګورو نو ماده د درې حالتونه لري. په هغې کې غاز حالت نه معلوم حجم نه لري نه معلوم شکل. همدارنګې مالیکولونو ترمنځ فاصله به زیاته وي. جذب قوه به د جامداتو نه هم دوی ترمنځ جذب قوه کمه وي، د مایعاتو څخه به هم د دوی ترمنځ جذب قوه کمه وي. فشار په واسطه به راغونډېږي او مالیکولونه به تر چټک حرکت کې وي. مثالونه که موږ واخلو
مثالونه نو د اوبو بړاس دا مایع حالت کې دی. هوا دا په مایع حالت کې ده. همدارنګې غازونه کوم واخلو، هایدروجن غاز H2، همدارنګې نایتروجن غاز N2، اکسیجن غاز O2، صحیح ده، میتان غاز، هیلیم غاز، کاربن ډای اکساید غاز. نو دا موږ سره د غازاتو مثالونه دي.